د افغانستان ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلامونه نیکی هیله خوشاله یو چې یو ځل بیا د ښار هندارې خپرونې وار را ورسید. زه شیر زندړ او زما همکاران ستاسو په خدمت کې یو. د دې اونۍ خپرونې موضوع مو ځانګړې کړې ده د سون توکو ته، په ځانګړې توګه زغال سنگ ته، د ډبرو سکاره چې د افغانستان خپل تولیداتو څخه شمیرل کیږي. بسر او مال بدی د خاور حفاظت کوما وطن بیا د جوړوم درته خدمت کوما بسر او مال بدی د خاور حفاظت کوما وطن بیا د جوړوم درته خدمت کوما درنو لیدونکو سون توکي په ژمي کې د افغانانو ضرورت ورته لا پسې ډیر شي، کلرګي وي، کبور وي او تر څنګ د ډبرو سکاره. ګاز د دو مصرف لا پسې زیاتیږي، خو د افغانستان خپل هغه د سون توکي چې دي هغه د ډبرو سکاره، لرګي، بورې اره دا دي چې خلک یې په ځانګړې توګه د کورونو د تودولو لپاره کاروي او ګټه ترې پورته کوي. خو ګاز، تیل دا بیا موږ رواردوو. په دې خپرونه کې دا رانغاړو چې سږ کال د ډبرو سکرو نرخونه څنګه دي، خلک څه وایي، د لرګیو نرخ څومره دی. خو یو څه چې په دې څو کلونو کې خلک د خپلو کورونو د سون توکو په توګه ترې کار اخلي هغه د ډبرو سکاره دي، چې سږ کال هم حکومت ویلي موږ یې هم را اخلو، راوړو یې دلته به په ارزانه خلکو ته ورکو چې خلک ترې ګټه پورته کړي. دا ټول په دې خپرونه کې رانغاړو، زموږ ملتیا وکړئ. څنګه راغلی دې پلو؟ ولې دلته دا لرګي زغال واخلو؟ ښه نه دي اخیستې؟ نه باید کړه، باید زغال په دیارلس زره روپۍ، لرګي و نیم زره یا اته زره روپۍ. زغال دی ولیدل؟ ومې لیدل. خو دې ترې استفاده کړې نور؟ ولې نه، ولې څو ولغو کلو هلته پنځه نیم زره شپږ زره نه خروار او تن به و زره اته زره روپۍ کې اوس دیارلس زره روپۍ یو تن وایي، تن وایي قیمته څه وي؟ خو دولت یې ورکوي خپله، داسې اورېدلې دي څه؟ دولت یې کله ورکوي؟ چې موږ ژمی تېر شي دا یې ورکوي، په اوړي کې یې راوړي. دولت خو کوکې وایي چې موږ زغال درته راوړو په پنځه زره اته زره روپۍ درکو، کله چې یو ژمی تېر شي دا یې بیا راوړي. دا وعدو څه معنا لري؟ خو عملي ګامونه خو دوی نه اخلي، د عمل په میدان کې خو یې څه نشته. که رښتیا دوی داسې کوي اوس به یې راوړي وو، که نه موږ به په پنځه زره شپږ زره روپۍ اخیسته کله. اوس دلته څنګه تکل دی کړی چې واخلي؟ وای مجبور یو، څنګه یې کوي؟ ولدی خېټې نه بسپمۍ دا غریبان به څه کوي؟ لرګي به اخلي، زغال به اخلي، یخ سره نه کیږي. یخ سره کیږي که دوه بلستنو کې پټ شي، بیا به مې ګیز خوراج کیږي کنه؟ بیا به هم سوال او جواب ورکوي یخ ته. که رښتیا دولت داسې دولت رښتیا کوي، عملي ګامونه ولې نه اخلي؟ کوټه که کنه چې موږ یې واخلو، نیکي پرسېش څوک چې ښه کوي چا سره کومه کوي هغه چا نه څه پوښتنه کولی شي، خو راوړه کنه. زمی خو دغه وسې تېر شو، که اوړي کې یې راته راوړي بیا صحیح ده. پشته سنگ زغال آمدی؟ بله، بر خرید زمستان به خاطر گرفتن مواد مرقاتی زمستان به خاطر خریدش آمدیم. بله. ارزان بود یا قیمت بای کردیم؟ بله، بای کردیم. در هر جای تن 15,000، 13,000، 14,000 بای میکنن، در حال که دولت ما از طریق رادیو و اخبار دولتی شنیدیم فی تن 9,000 زغال درجه یک برای مردم داده میشه، مگر تا بال از او اثر نیست، معلومات هم نیست، مردم پریشان است، خیلی توان خرید نداره مردم. خودت خریدی؟ تا فعلا نه، فقط دو سه جای پرسان کردیم، بای کردیم. بله. آل دولت هم وعده کرده، گفته میاری منو زمستان؟ طبعا دولت شروع نشد دیگه، نمی وقتش از دیگه، شروع زمستان است دیگه. قانون دولتی در 15 قوس تمام بخاری ها چالان میشه، خب هوا سرد است، مردم مجبور است پیشتر اقدام کنند. ما پارسال برای مسجد خود تقریبا 20,000 افغانی آورده بودیم که مواد بخریم، تقریبا دو تن و چقدر دو خروار چوب شد.
امسال فقط 20,000 افغانی داریم و بر مسجد میگیریم. بله دیگه این پیسه را پورا نمیکنه، خداوند رحم شوه. زغال جک شوی دی دولت وعده کرد چې موږ نظر تن ورکو څلور ابزو کې تفضیل لرو، و سپیر نه تفضیل شته نه درک شته. دلته جک شوی دی څوار نظر تن دی، لرګی جک شوی دی، تیل جک دی، وړه جک دی، وړی جک دی، نظام روغه خپل دی نه قرارداد خپل می دی د ملت کندونه دی، د ملت د خپل زغال په ارزونه به تفضیلی کې تفضیل کول شي. افغانستان کې چوری ودی دی کتیر دوران و دیوی که وستی و دیدی شروع نه خوش دغه د جمع شروع دی دغه منی میاشت خو بجمی سو بیگ افغانستان در جمع اند دغه جمع شروع دغه غرو سرونی ورو که سوړه خپل وینه سوړه حالات کده د غریبون وکسا یوار پای کور نه لري تا وخستی لرګی نه ما لرګی خستی نه مز غوال خستی دی تیل قیمت زغال زغال قیمت چې چاته و درګه ترنسوار لزر پیدا لرګی اته زره و نیم زره دا څوک اخیسته شي د غلې غم کې د غړو غم کې کته د زغال غم کې سکل د لرګي اخیستي خپل کور ته سفر نه دی اخیستي. قیمت دي کار قیمت دي قیمت به کاری و سره ګر نه تابع کار نهسته کار نهسته کار نهسته لرګي دې نه دی اخیستي. لرګي نه دی اخیستي زغال یو شی مولا کې اخیستي. پښتنه دې کړې څو دي؟ پښتنه مې کړې و وسه دې کیږي ورته نه اوس مې نه کې یو ځای کار نه نه لرګي شي واخلم راغله چکر دی وای زه بڅو دی ولا نسته یار څنګه کوي غربي دی غربي م نسته او لرګي م قیمت او زغال څنګه وای زغال ارزان او لوی کی سړی ته ارزان نه نه سپیشل نه وب چی وخت نه هغه ارزان نه هغه ارزان نه جن په څنګه زغال اومدیم بسیار نرخ بسیار بلند است امسال بسیار بلند است توان خرید به هیچ کسی نیست. د خانه بخاری حتما برزی دارین خود دیگه اگر به این حالت باشه بخاری هم مونده نمیشه دیگه بسیار بسیار قیمت است یعنی قیمت ها از سال گذشته و از پیرا سال دیگه بسیار بالا رفته. حکومت وعده کرد دیگه به حساب ما به مردم سهولت میاریم زغال بعد نرخ ارزان به مردم توزیع میکنیم در نقاط شهر با او عمل نکرد. زه فراغ لمیم از غال با یکم لرگی با یکم چنگ بود؟ خب قیمت و لرگی قیمتی زغال قیمت بود؟ تر داره بود سالور سال پیر خروار دی خروار دی پرسگان ما خطی بود پر شپک داره بود شپک داره بود برای تر داره سالور سال نیم زره په خروار کې چک شي او دولت وعده کړی و چې موږ به د غول ارزانه وو ارزانه نه کړی هو کړی و دا تلویزیون دی ما خپل و وعده کړی شي شاید چې د غول د غشم بو خل غریبان دي شاید جردان شي پوه شي نو ته دره خو غریب ته دې پاره لري کې ماتي او بیکولی بیکولی دفته کار رو مرو رو نشتا رو بیدارو رو نشتا از غال چه دی ورو را دیر گران دی گران دی؟ گران دی بیهی گران دی دی دیوان بخار که غنوب تا رسیگی وسه نرسیگی وسه نرسیگی چه دی وزه چه دی دیر زی پا ده راشی بایا وکی با پاس لار چه بیا چه راشی بیا غده سیوی چه ایت کلا وسه نور تا رسیگی سه کول پا کار دی؟ وکال دا پا کار دی بایا دولت غو کی امداد وکی روی وړي زغال را وړي دکانونه ورته جوړ کړي ارزانه کی بد خلک لاس را صاحب ته ورسیږي او داسې نه چې اوس راشه غو پاس لاړ شي چې وسه یو ټن 4,000 یو ټن 4,000 نه تر 15,000 پورې ده هغه ته خلک وسه نه رسیږي باید حکومت روشي رهنمایي کی رهنمایي نه وي باید خپل دای روشي دکانونه ورته جوړ کړي زغال ارزان کی چې خلک لاس را صاحب ته ورسیږي وام خلق داسې دي چې بهي بیچاره دي جو بل دی والا سړی بهي طبیعت خراب شي په او لرګي څنګه والا لرګي خو خدای خو بیا ډیر په کال چې دي قیمت دي قیمت دي یو طرف چې دي لرګي چې دي بازار دي به پوسټ دا ډیر ګران شي وي دي خروار څو دي خروار دی وزر نه تر 2000 پورشت دي چې وی لرګي سي پارک دی خو بازار چې دي بیا وزر 200 300 داسې خرڅيږي ورو دی بخاره یو لرګی څنګه زغال سودا میکنین؟ تو نزی چند است؟ زغال شیخه داریم دو قسم است خو؟ زغال شیخه داریم زغال تاله و برفک داریم زغال تاله و برفک صورتش میای بریتان 13,800 تونش؟ تونش زغال شیخه میای بری 14,200 تونش هنوز خوی دولت کاری نکرده دیگه اعلان میکنه ولی زغال پارچه رو بند کرد هنوز قیمت زغال بالا رفت از او پیش میفروختیم به 13,000 13,500 حالی به 14,000 رسیده زغال بند شده دولت نمیمانه میگه تونی 9,000 میفروشیم هست برای مردم خدماتش ما ارائه میکنیم ولی نمیکنن هنوز او شرکت هایی که میگه ما قرارداد کردیم زغال ناورده برای مردم نرسیده معلوم نیست که از دولت زغال امرای خاک میره جغلش میره کلانش میره خردش میره مردم خریدار است میان میخرن میای ولی اقتصاد مردم ضعیفه دیگه درست
کسی که سالی پیش زغال ارزان بود یک تون میخره دال یک خروار میخره پورت ما موڑی دی ها ویلی نا کمی او دی گوڑی؟ انداغا موڑی دی دا غزوال دا چن میگی دا زغال؟ دا شیخه دی شیخه دی؟ شیخه دی ها چو دا تن؟ تنی دا گو دی دو سوا کم پینزه لزاره سوار لزاره تس؟ سوار لزاره تس والا که خیری راتی مو سوار لسنی مو پوریا بیویر کهو سوار لسنی مو پوریا دا تا سخپلا را بار کردی کم دلتا را چه خیستی؟ نه دا مو دی سوز نرو بولی دی دی سوز نه آل تا غاٹی گوٹی دی چنگ؟ خو اغل تا خود مزار در صبح نه یقا جو نرسی نازیر و خال تا مو لکه منو شکوای چی بس یقا نمو اغر بار کو کنم از خواد موتر ار بار کو بستا موتر خو وسی دا غدی اغا والا نرو بولو دا چپرشای نه دی غاٹی غاٹی چپرشای دی اغا نمو گرو بولو دالتا کزو قیمت نه دی ساکا؟ ساکالی قیمت دی پروس کال چو وله؟ پروس کالی جگ ریٹی بیا بی اول زر رو پی تنو تنو او دو سوا کم شپک زر رو پی خربار و خلق رازی با یکی ای اخلی کنه؟ والا خاخلی مالدار مالدار ای اخلی خو غریب سری واس نور تا کیگی چی وی اخلی ها دای ساب ده یوی چرای تا یو کام دقیقا یو جمی که یو تن بس کیگی؟ یو تن خوب چی سواز دو تن هم نو بس کیگی چی گزاره و سراوه که بیا بس کیگی بس ساب لده خلق چوی لرگی قیمت دی دا قیمت دی کمی ارزان تا په نسبت سا کولی لکه پروسا کول لرګه قیمت و زغال ارزان و سا کول زغال قیمت دی لرګه ارزان دی دولت ویلی و سیمون ګراوړو ارزان خلکو ته ورکو دا دی اوریدلی خوریدلی مده حکومت دی دولت خلکو ته اعلانونه کوي خلکو بس روړی نه خو چې ورته روړی خو بس مونږ به دل جامه شو مونږ ته خپل ظلم ښکاری کې چې وس دا 15000 روپے مونږ خلکو ته ټن ورکو خو چې وس هغه روړی خو پر معلومات وي وشي ها چې خلک اقتصاد کمزور دی چې هغه نظر اټن ورته ولوي مو په خوشحالۍ غوغې نه درنو لیدونکو د معادن او پټرولیم وزارت اته میاشتې مخکې یا دوه میاشتې د مخه دا وعده کړې وه چې موږ به هیوادوالو ته په ارزانه بیه د ډبرو سکاره د کابل ښار په هره سیمه کې ورته ورسوو څو خلک په ارزانه ترلاسه کړي د زغال سنگ په حق لبانې لکه څنګه چې هیوادوال هم خبر دي یقیني خبره د ډیر اشد ورته ضرورت هم دي په داخل د هیواد کې خصوصا د تسخین البیوت یا د کورونو د ګرموالي لپاره نو په دې حق لبانې د معدن او پټرولیم وزارت رهبری مقام د معینیت پلان ته دا وظیفه ورکړې ول چې تاسو پر دې باندې خپل نهایي پلان جوړ کړي او هغه نهایي پایلې د وزارت د رهبری مقام سره شریکې کړي نو هغوی هم خپلې هڅې شروع کړي دي غواړو چې د لې په داخل کې په کابل کې خصوصا او هغه ښارونو کې چې همدغه یخ هلته ډیر مؤثر وي نو په دغه ښارونو کې په دغه ولایتونو کې به انشاءالله پر دې باندې خبره روانه ده چې دغه د تقسیم ده د ویش او د خرڅلاو پروشې آیا وزارت په خپله وکړي د دې رهبری په غاړه واخلي او کې خصوصي سکتور ته ورکړي نو ممکن چې خصوصي سکتور ته البته پر دغه شرایطو باندې چې دوی بیا ارزانه و خپل ملت ته ورکوي نو ممکن چې په ډېر ناچیز یعنی په ډېرو ارزانو پیسو باندې به انشاءالله یعنی فکر کوم 15000 شپږزرو اوه زرو په دغه شاوخوا کې نسبت و هغه قیمتونو ته چې موږ صادراتي زغال سنگ ورکوو دغه د صادراتي زغال سنگ په مقابل کې به پر خپلو هیوادوالو باندې د راتلونکي ژمي دپاره انشاءالله ډېر ښه پلانونه تر لاس لاندې دي چې پایلې او جزئیات به انشاءالله د هیوادوالو په د هیوادوالو په لاسرسي ته وړاندې کړو او تر ټولو غټه مهمه پر دې باندې هم کار کوو چې په داخل مثلا د کابل کې څومره حوزې ورته جوړې کړو څومره ځایونه ورته جوړ کړو او د هغه د خرڅلاو او د پروش او داسې نه وي چې موږ خپلو هیوادوالو ته ورکوو او د دوی هغه اړتیا پوره کوو او بیا داسې نه چې دی بیا مارکیټ ته د تجارت لپاره تور بازار ته وړاندې کوي نو صرف د دغه مخنیوي لپاره موږ انشاءالله پلان روان کړی دی پر کار پلان د لاس لاندې دی قدرمنو لیدونکو حکومت ځایونه مشخص کړي چې هلته خلک کولی سي د ډبرو سکاره واخلي په ارزانه بیه مسؤلیت کابل ښاروالۍ ته سپارل شوی دی کابل ښاروالۍ پوښتو چې دا نقاط کوم دی خلک چیرې باید لاړ شي او دا د ډبرو سکاره په ارزانه واخلي لکه څنګه چې تاسو ته معلومیږي یو کمیسیون جوړ شوی چې په راس کې
مناسب برادر دی د اسلامي امارات اقتصادي مرستيال او دوی داسې پریکړه کړی ده چې د کابل ښار د لپاره به 400,000 ټنه زغال سنگ په نظر کې ونیول شي او دغه 400,000 ټنه زغال سنگ دا به په کابل ښار کې سوځول کیږي او نه باید احتکار شي نه باید په څرمن قاچاق شي. تاسو به تر مالي میر چې مرتاسي د مختلف هیوادونو سره صادرات او واردات لري خصوصا مرتاسي د زغال سنگ صادرات په پاکستان کې دي. دا خطرات متوجه دي او موږ باید بیدار ورته اوسو. نو د همدې له امله موږ مختلف جلسات وکړل په دې کې درې وزارتونه سره ګډ کار کوي چې وزارت پټرولیم د دې وظیفې درلوشتلې چې لوی لوی قراردادیان سره خبر وکړي او دا زغال چې دی کابل ښار ته راورسوي پر دې حساب باندې هلته بیا دا چانکیر یا په یو انوان فلتر کیږي او بل حساب دا دی چې په دې کې وزارت ترانسپورت دا وظیفې په غاړه واخیستله چې ترانسپورتي سهولتونه دوی سره برابر کړي وزارت مالیه خو خپل کار کوي چې تعرفه د دوی څخه اخلي او بلی صاحب دا دی کله چې دا د صاحب سره سیرږي اولته بلی فلتر پر دوه باندې کیږي ول چې تاسو مالی میر ځینې خلک جغل استفاده کوي ځینې بادامي غوړي ځینې خپل دا خپل هغه دبره غوړي نو پر دې اساس باندې کابل ښاروالي دلته وظیفه شروع کیږي کله چې دا د صاحب سره سیرږي. نو د کابل ښاروالي وظیفه دا ده چې په کابل ښار کې په 22 نایو کې چې مسلایتون هلته مشخص دي هم د قانون په بنا کې او هر څه معلوم دی موږ هلته د نظارت او توزیع وظیفه لرو. تر اوسه دا زغال سنگ رسیدل نه دی کابل ته او انشاءالله نن سبا رسیږي. موږ په 22 نایو کې زاویه ورته مشخص کړي دي. په ځین نایو کې یو محل دی یا یو ځای دی. په ځین نایو کې تر 2 الی 4 دی یا موږ لرو دغه سیمې چې نفوش ډېری. نو دغه ټن په 8,970 افغانۍ پرېکړه ورباندې سوی ده چې خلک باید په دې قیمت باندې واخلي او دولت تقریبا تر بازار 5,000 الی 15,000 افغانۍ ارزانه دا شی خلکو ته وړاندې کوي. نو کله چې دا د خیر سره ورسیږي په راتلونکي ورځو کې به په کابل ښار کې د دې ویش شروع شي او خلک کولی شي د دې څخه استفاده وکړي. رسیر هیڅ مشکل نه سه مختص مالی میرږي چې د قوس پر 15 عموما خلک بخاریانی شروع کوي او رسمي مرکز ګرمان خپل کار پیلوي. د قوس پر 15 نن 15 دی تقریبا موږ تر 6 ورځې اضافه وخت لرو. دا کار کیدونکي خبر د نن سبا خبره ده ځایونه مشخص شوي دي خلکو ته وړاندې شوي دي او انشاءالله کله چې دا دبر ښکارم ورسیږي انشاءالله په هماغه ځای باندې کولی شي رانیسي. داسې یو خبره ده زموږ هغه اصلي خطرات چې متوجه دي د احتکار او قاچاق خبره ده. نور نو داسې خبره ده چې احمد یې اخلي محمود یې اخلي هر څوک چې په کابل ښار کې کور لري او د دغه زغال سنگ څخه خپل د کور دپاره د ګرمایش دپاره استفاده کوي اخیستی شي هماغند چې دی ضرورت لري او ځینې بلان منزلونه چې 50-30 تر 90 کورونا توسیر دی هغوی هم په همدغه شکل باندې دا کولی شي چې واخلي او داسې یو خبر نه ده چې دوی مثلا په یو مشخص مقدار باندې اخنه هغوم به چې د دوی ضرورت پوره کیږي په کابل ښار کې دا باید وسوځول شي. بیا یې تکراروم نه د احتکار اجازه شته نه د قاچاق د اجازه شته مردغه مخنیوي کوونو نو خلک آزاد دي دا شي ځان تر رس په بازار کې همدا اوس یو ټن زغال سنگ 4,000 افغانۍ تر 15,000 افغانۍ دی او دغه تخفیف چې د امارت اسلامي لخوا په نظر کې نیول شوی کابل ښاریانو د پټرول باندې دی هغه کده مامور دولت یې که عادي سړی پاک نه کوي. بیا تکراروم پر ټون باندې دوی باید 8,970 افغانۍ پیسې ورې کې تقریبا تر بازار 6,000-5,000 افغانۍ ارزان تر دی. نو دا پر ټول باندې دی پر یو خاص سړی باندې نه خاص. ما خو طبعا از حکومت خاص تمام ملت بیچاره همیست که در مجموع اعلان کردن عاجل باید داخل اقدام می شدن و در سراسر نواحی به هر ساحت 10 موتر 5 موتر استاد می دهد اگر می تانسته مصدر خدمت برای مردم بیچاره شویم. ما امارت نموگ کلک اوختنه داده چی کوشش ده وکی چی ده ملت زرونه لاسته را وڑی ملت سره همکاري وکي ټول دا خو د خارج نه ناراضي زغال مخبل دي لرګي مخبل دي محصول دي کم کی د خپل دي توزیع شروع کی دولتي موټر لري دي هغه نه دی ربار کی قانون نه دی ربار کی دلته دی ولسته توزیع شروع کی کرختیا زړه سوځي کني سوځي سپنو مودي څه معنی لري مودي خو چاته کوم انرژي نه ور کوي مودي کی ځان د خلکو ته وخی ځان ته د ولست په ځان راټول کی یتیم د په ځان راټول کی کونډه د غم دوخوري د غریب غم دوخوري خاص ودی از بدر نه خر ودی څه بنا لري خاص د شورولی چیز خاص ما نه میز کې و چیز کې وعده کین عمل کین هر چیز تر بیا هر چیز زوتر د زمسون نه مول وخت شه دیگه این مول زمسون از وخت خرید نه مون است و در نهایت توزیع شوه یا نقاط مختلف چی قسم خود جای مناسبه که به نظر خود در نهایت توزیع شوه خوب تر بهتر میشه دیگه دیگه بازم که جای را که مناسب میبینن حکومت یا شورولی هم کپی نیست دیگه مردم مجبور است بره به هر جایی که باشه بیاره دیگه مو ضرورت خود تایید کنه خروالی نو چه وقت اقدام کی مسئولیت خود دوی ده خورا دیسی بودی چی دوی اعلانو نکی چی مگه دسی کو کمه ده پا
پښتنه اوس مال لږ به ما کوم هغه کوم د غټه په پرشي دا ورته کار نه سره کار سره خراب ته په پوسمې من ګټه نه کوي سره دغه ته یو کوم کار نه سره من د دولت نه دا خواهش ده چې د غول ارزون کې د خلکو ته وایي پښو خلکو ته وایي چې زما یې ګرم شي خلک غلي باندې لا موټر ولا تا وی چې کله لا ګردونه کې لا ګردون کې پاردون کې مصر یې ورو دي خو خو نو دا وختونه دی چې لکه موږ تنه به په ځان نه راوړو پښ به خلک اقتصاد ته خل فکر طالبان باید فکر وکړي چې زغال ورته راوړي لا ګردون ورته تمام شي خلک اقتصاد کمزور دی دغه دی واجی ما تاسو ته دا نو وکړل په سر کې چې په دې سبس کې در چان کې راته یو رقم فلټر پر دې باندې راځي ځینې مرکز ګرمیانې د د خاکه څخه استفاده کوي ځینې جغله غواړي ځینې بادامي غواړي ځینې مثلا د خپل د برس کار د خپل دغه په کار دي دا په مختلف کټګوري باندې ویشل کیږي ار یو خپل د ضرورت سره سم دغه څخه استفاده کوي د ښار هندارې خبرونې درنو مينوالو په دې هيله چې حکومت په هر سیمه کې خپل هوادوالو ته د ډبرو سکاره ورورسي ځایونه مشخص کړي ځکه اوس خلک د ژمي پر رسیدو سره په دې کې دي چې زر به د سون توکي واخلي او حکومت په ارزان نرخ دوی ته ویلي نو په دې هیله چې په هر ځای کې خلک لاسرسی ورته ولري او سږ ژمی دوی هم ګرم وي او د ډبرو سکاره او نور د سون توکي په ارزانه بیه ترلاسه کړي د نن ورځې خپرونه همدلته پای ته رسوو ښې شېبې